इस शरीफ थे हज़रत साद बिन उबादा हज़रत उसैद बिन खुदैर रदी अल्लाह ताला अन्हु इवशप तिलावत कवलो दे फरमाई सो गोरम च मां सर लपास दसे गुंबत शांति गुंबत जोड़ शव प सर में रणा कड़ा माँ उकतल मखामख माँ अस वलाड़ो अगा अस पा में बार बार खपे पजमका वहले खपे बैठा कवले माँ च तिलावत बंद करो अस पजी उदरे दो ब्या में लग सात बाद तिलावत शुरू करो ब्या अस दा गारकत शुरू करो लपास दारणा हुआ फरमाई ब्या में बंद करो ब्या में च शुरू करो ब्या दक्का से अगारणा हुआ वरसरा अज़म जमा छो आगख पे टकवले पजमा कमांदे मावे दा से न माशूम जोय में दे आगा चर तखपो लान देने की नुमा तिलावत बंद को पसे वर पासे दमा नुमा प सर बांधे आगारणावा आरणा हम ब्या वरकशवा दा खबर सहार मदीने जानान सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम तोकड़ कुर्बान नन खो बेगश पे मा सर दामा में लवशवा च सर दे पास हमें रणावा और ये गुंबत शांत गुंबत जोड़वा अल्लाह महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम मुस्के शोवे खंदल और वे फरमायल ए उसैद बिन खुदैर दा खु फरिश्ते रागले वे दा रहमत और अल्लाह ल जानिबा रहमत पता सर बांधे वारा बोलो वले चता दे कलामुल्लाह तिलावत कवलो अच्छा कलामुल्लाह कुरान मजीद चरत तिलावत की अलता रहमतुन रावरेगी नमुंग अल्हम्दुलिल्लाह रहमतो पमेंस के नास दियो खोच ब्यादगा से खामोश नहीं नास खप मिने मोहब्बत सारा इंशाल्लाह यो दुआ कड़ाई बदा हम दुआएं ब्या बा यो नात वही ब्या यो सो खबरी को ब्या बा इंशाल्लाह तासो टाइम डेर ना खलो दुआ बको बस रुखसती को पता वजो सारा कहने कहती है ये फूलों की रिदा अल्लाह अल्लाह कहती है ये फूलों की रिदा अल्लाह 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 चदे दादा अल्लाह नुम दे और सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाई माता अल्लाह चकम कमाल राकड़ा दे दा टोल दे अल्लाह प इसमें ज़ात सारा राकड़ा दे दा इसमें ज़ात ते दे फरमाई नो पशौक सारा जिक्र को इंशाअल्लाह मुंग तब फजीलत मिलावेगी अल्लाह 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 कहती है ये फूलों की रिदा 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 अल्लाह अल्लाह अशजार के पत्तों ने कहा अल्लाह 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 वाये अल्लाह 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 पमिना मोहब्बत सर हुआ है अल्लाह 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 महबूब फरमाई द्री शिजुनो सरा दा जड़ जंग लरे की फरमाई च संगे ओस पने त जंग लगी दा से खल को जड़ो त हम लगी यो दे कुरान मजीद प तिलावत तासु पूरा कुरान वावरे दो तवज्जो वाणो यो पमा बांधे दुरूद वयलो सरा औ यो जिक्र कवलो सरा जिक्र सरा दा जड़ जंग च दे दाल रही की पता वजो सर मा सर हाँ हाँ अल्लाह अल्लाह अल्लाह
अल्लाह अल्लाह अल्लाह अल्लाह अल्लाह कहती है ये फूलों की रिदा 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 अल्लाह अल्लाह अशजार के पत्तों ने कहा अल्लाह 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 वाये अल्लाह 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 हो सूरा यासीन के हो सूरा रहमान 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 कुरान के लफ्ज़ों की सदा अल्लाह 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 वाये अल्लाह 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 लस्काला तबलीग करो हजरत मदीने खार के अगर से दो दे पहरा कुसाओ प बाजार के लस्काला तबलीग करो हजरत मदीने खार के अगर से दो दे पहरा कुसाओ प बाजार के लस्काला तबलीग करो हजरत मदीने खार के वगर से दो दे पहरा कुसाओ प बाजार के खल्क तवायल चेरा शे उमा नहीं बस यो अल्लाह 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 वाये अल्लाह अल्लाह खुशबू किरण उजाले दनक और कह के शाह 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 पर्वत की कतारों की सदा अल्लाह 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 जल्ल जलालुहु दुरूद शरीफ हुआ है दुरूद शरीफ है दुरूद शरीफ च महफिल बाबरकत है बस लग रहा तवज्जो वाणम खबर है मकवे यहाँ से डूबिया मान दगम प दरिया बतलेनो दमही गुंद बेते
یما کوټلینو یما لیدې چې د لیندې د روزراخ کې ستا د روزو بلیندو یما وشتلې. رحمان بابا فرمائی نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم دی روزو ته مې چې وکتل دا داسې ښکلې تاو شوې لکه دا لینده چې تاو شوي. لینده خو پیژنې که نه؟ دا لینده چې تاو شوي فرمایي چې څنګه دا لیندې غشي ولي که نه ډېره ښایسته تشبیه ورکړه. تاسو خبرې مه کو که نه بچیا بیا مونږ څه دپاره راغلي یو دلته زمونږ مور واده چې مونږ راغلي یو تاسو خبرې کوئ. آرام سره کښېنئ ویې باسه یار ټول پروګرام خرابوي. ها توجه وکړئ توجه وکړئ. نو فرمایي چې څنګه ما لیندې غشي ولي چې څنګه مې یا رسول الله دا خپل نظر تر اوچت کړلو او د ستا د روزو مبارکو ته مې وکتل نو دا لیندې چې څنګه غشي غزارئ دقسې ستا روزو ته کتلو په ما باندې غشي غزار کړو او زه ستا لیونه یې کړم. فرمای یا ما لیدې چې د لیندې د روزو راخ کې ستا د روزو په لیندو یم وشتلې نو او هر څه واوړي په بلا د تور زلفو بیا تر کورا هغه نه دی رسېدلی یا غورځېدلی چې د غرونو وي بیا پاسېدی نشي د زړونو غورځېدلی نو او چې مطلب د یارۍ نه و دلبرا چې مطلب د یارۍ نه و دلبرا نو د رحمان سترګې دې ولې نه ګنډلې چې مطلب د یارۍ نه و دلبرا د رحمان سترګې دې ولې نه ګنډلې صلی الله علیک یا رسول الله وسلم علیک سرور زیبا دے سرور زیبا دے مال او سر میں تے قربان دے واہ واہ سمر خائستہ نبی سلطان دے واہ واہ سمر خائستہ نبی سلطان دے سرور زیبا دے واللہ سرور زیبا دے مال او سر میں تے قربان دے واہ واہ سمرا پمینا محبت سرا واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے مور بی بی ستن پسے ایوش پگر زیدالا. حدیث شریف دے دتا سو مونږ ټولو مور بی بی عائشہ مبارک ایوش پس ستنې باندې کار کول نبی علیه الصلاۃ والسلام کمیس وګی ګنډله په دې کې هوا راغه هوا سره ډیوه مړه شوه او دې له لاس نه هغه ستن پرېوته اوس دی لګیا دی چې داسې نه چېرته خوږ نه شم خپل لاس په ځمکه راکاږي چې ما ته ستن میلاو شي. بس په دې سره د تاسو نیکه مبارک زمونږ ټولو سردار جناب نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم را دننه شو او وی خندل عایشې څه درنه ورک شوي دي بس دا خندا و چې له غاښونه یوه داسې رڼا راووته بي بي فرمایي ما ته هغه ورکه ستن پکې ښکاره شوه
हाँ मोर बीबी स्तन पसे इवश पगर जेदला हक मोर बीबी स्तन पसे इवश पगर जेदला पाक रसूल मुसके शुलो स्तन वजाले दला वे पाक रसूल मुसके शुलो स्तन वजाले दला नो पड़क्षवै वरडाश्वा पड़क्षवै वरडाश्वा बीबी वेन मरदा आसमान दे वाह वाह सुमरा खाइस्ता नबी सुल्तान दे वाह वाह सुमरा खाइस्ता नबी सुल्तान दे सरवरे ज़ेबा दे वल्लाह सरवर वाह वाह सुमरा खाइस्ता नबी सुल्तान दे वाह वाह सुमरा खाइस्ता नबी सुल्तान दे अम्मा आयशा के हाथ से जिस वक्त सोई खो गए मुस्कुराए हाँ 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 मुस्कुराए आप तो हर चीज़ रोशन हो गई मुस्कुराए आप तो हर चीज़ रोशन हो गए चेहरा ए महबूबा चेहरा ए महबूब है या चौदहवीं का चांद है वाह वाह सुमरा खाइस्तान दे वाह वाह सुमरा खाइस्ता नबी सुल्तान दे हक सरवरे ज़ेबा दे वल्लाह सरवरे ज़ेबा दे मान औ सर में ते कुर्बान दे वाह वाह सुमरा खाइस्ता नबी सुल्तान दे वाह वाह सुमरा खाइस्ता नबी सुल्तान दे औ खज़ो ची यूसुफ वलीदो खपले गोते कड़े कलामा दा कैली दले ओ जमा खस्ता जानाना कुरानी वाक़या दे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुतल्लिक मिस्र अशराफ खुज़ो जुलेखा मलामत कौला च खपल गुलाम सर मीना लरी खपल गुलाम पसे मंडे वही नो दे सो वकड़लो दता शाही लिबास रागोस्तलो او دا سلوي خزوي شل یو خوا کېنه ولې شل بل خوا کېنه ولې او دوی ته لاسو کې سیبونه ورکړل او چړکې ورکړلې او یې کټکوي ما کله چې ما محبوب تر باندې راوځي بیا بیا کټکوي نو ما عزتمندو حضرت یوسف علیه السلام یوسف منه کې خله چې کله حضرت یوسف علیه السلام شاهي لباس واغوستل او دا خدای ابراهیم علیه السلام له نسل نه دی او کله په باندې راووتلو نو خزه دومره به سخت شوي چې خپل ګوتې کټ کړه او دوی ته پته هم ونه لګېدله دا د یوسف حسن دی خو نبی علیه السلام فرمایي آدم علیه السلام نه راواخله تر عیسی علیه السلام پورې ټول انبیا به مشکات شریف حدیث ته زما لوای هم جنډې لاندې ولاړ دي ولا فخر علی او زه په دې باندې فخر نه کوم یوسف علیه السلام به هم پکې ولاړي حضرت مولا لکاری رحمت الله علیه فرمای دا نبی علیہ السلام په دې حدیث کې بار بار ولې دا سي فرمای ولا فخر علی ز په دې فخر نه کوم ز په دې فخر نه کوم ولې دا سي فرمای الله کې دا خبر د فخر د چټول انبیا د نبی علیہ السلام جنډې لاندې ولاړي فرمای نبی علیہ السلام ولې نه فرمای حضرت مولا لکاری رحمت الله علیه فرمای دا دی وجه سره نبی علیہ السلام فرمای چې فخر ما ته نه د پکار فخر غوي خلکو ته پکار چې ما جنډې لاندې ولاړي تاسو خو المسیو تاسو خوش قسمت یو علم ملاویږي دولت ملاویږي هر څه ملاویږي خو نسب د رسول الله نه ملاویږي نبی علیه الصلاۃ والسلام قرابت نه ملاویږي په مونږ کې هم د تاسو ذکر دی په مونږ کې تاسو ذکر دی په هر مقام باندې تاسو ذکر دی کله چې یزید حضرت امام زین العابدین رضی الله تعالی عنہ ته د خطبه موقع ورکړه چې ته خطبه وایا نو خلق چې د خطبه نه متاثر شول
نو د یو کس ته وی شابه کېنه و دا خو مجمع راته خرابوي په زراو خلق دي داسې نه چې خلق ما مخالف شي. نو ما عزتمند امام حضرت زین العابدین رضی الله تعالی عنہ کېنولو. ما عزتمندو چې کله اذان کېدو دویم اذان د خطبه کېدو نو حضرت امام زین العابدین رضی الله تعالی عنہ پاسېدو وای اے یزید دا راته ووایه چې په اذان کې ستا نیکه ذکر کېږي که زما نیکه ذکر کېږي. په اذان کې زما نیکه ذکر کېږي الله مونږ ته هغه شان را کړی دی مونځ کې په مونږ باندې درود ویلی کېږي. نو تاسو خو سیدان یو سیدان خو د الله ډېر معزز خلق دي. نبی علیه السلام فرمایي په ورځ د محشر به زه نور امتیانو رستو شفاعت کول به خپلو المسو شفاعت کوم. اول به د خپلو المسو شفاعت کوم او تر دې پورې چې سید سړی به په جهنم کې ډېر نه پاته کېږي. او ډېر علما فرمایي چې سید سړی به جهنم ته ځي هم نه. اعلی حضرت فتاوی رضویہ شریف کې حدیث ذکر کړی دی چې سید باندې جهنم ته تک حرام دی. خو چې سید خو خپله سیدي وپېژني که نه سید معنا کېږي سردار. تاسو سرداران یو خو چې تاسو خپل مقام خوب پیژنئ نو ما عزتمندو دین سره به تاسو خپل مقام پیژنئ. نو حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی لوامی زلیخ لو رأینا حبیبناہ لأثرنا بقطع القلوب علی الید. فرمائی مصر خزو حضرت یوسف وکتلو گوتے کٹ کرے. فرمائی زد رب ذات قسم خورما کچیر تا مدینے جانان تے وکتل گوتے سکے زلونا با کٹ کے ادوی تبا پتہ ہم ہونے لگی. خزو چی یوسف ولی دو گوتے کڑے کلاما دا کئیلی دلوے زما خیستا جانان ہا دا کئیلی دلوے سرور عالم وی وی دا کئیلی دلوے سرور عالم نزڑو نبے پریکڑی شان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے. حق سرور زیبا دے واللہ سرور زیبا دے مال او سر میں تی قربان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی. ہاں انگلیاں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر تو پیر لیتے دل پہ چھریاں چوریا یہ میرا ایمان ہے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے. حق سرور زیبا دے واللہ دے مالہ سر میں تی قربان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے. وہی سرور زیبا دے واللہ سر لو سر میں تی قربان دے واہ واہ سمرا خائستہ نبی سلطان دے واہ واہ سمرا خائستہ سما جانا دے. درود شریف ہوا دعوت اللہ شدہ لگو تڑا